وا خدایا پاک دا اوس نری سلام دی دریم سلام دی دو بوکو غاڑی مشر بغدار کې نور سید د بام خیلو دا سلام می نه لری شر د بام خیران اور سید خپل تکای لا ګولې دا نن ډیر مزیدار مخه د لبا ډیر مزه کوي کچی را ده ښا دا موږ سره خدمت خلکو کمیټې را ده صرف خبرو لدی ټک کار نری مجاهد پځی شوی دی ابراهيم موږ سره راغلي ډیر باجاوړ نه تماشو راغلي مینه یې غاړي د مشر غزار د تجمل بخپل غزار کوي وسه د بم خې د بوکو غاړي مشر بم خې له نور سید د ټکای لا ګولې را نری سلام دی ډیره مزیدار مخه روان ده لبه بالکل ښکر پخکر ده او نن ډیر مخلوق راغلی دی مخې ده ډېر خوښه کلاړیان ناستې مشرۍ ته دریم سلام اړم به اوس کوي د بوکو غاړې مشر انور سعید د بمخیلو او مینه غاړې مشر تجمل دی دواړه ښه مخماران دي او نن ډېر غټ خلک راغلی دی مخې ده نو د بوکو غاړې د مشر غزار دی د بام خیل انور سعید د سلام د نری سلام اړم دی برابر خلق الت ناستے مال کے برابر پوجا اڑو کی یو پورا مال گوا مبارکی دا سن در کوم بختانو دا و رہی دا ریکارڈ دے پدی ملک بدا تھی نہ بھی سوکو کی تخترا دا تا سن مبارکی در کوم مبارک شاہ با کوئی تانے بل لیکن مغشورو دا تاریر خلق کم دے او دلته کې مینه د بوکو مخه ده ډېر غټ خلک ورته راغلی دی او کلاړیان هم تکړه ناستې یو بل ته د بوکو غاړې مشر د بام خیل انور سعید ملنګ سلام اړم کړی دی او دا سلام اوس مینه لري او د نری سلام اړم ورته شعر تجمل به خپل غزار کوي او نن اگر دې نه شي بس په دغه ځای ناست یو که ویډیو ته غلطه نو خفه نه شي ځکه چې نن مخلوق ډېر ګڼ راغلی دی او اگر دې په کښې شمبه دغه یو ځای باندې ولاړ یم که ځما نو بس ځای به را نن روکېږي نری سلام اړم شوی دی د نری سلام اړم شوی دی اوس ته مینه غاړې تجمل غزار دی
نرا شويدا مینې غړې مشر خپل سلام اوړه نړۍ پیری اوړه وزیر غزار دے سیار خان ٹکائی شویرا لاؤس وزیر دے نبوکو غاڑی دے بامخیلو کلی دے اس بغزار کئی میں نئے غاڑی وزیر خل ٹکلا بولے دے اب کیم رولو کا نام مہا کے رنگی نہیں شروع سے مکمل ہوا شہید قطع جگبت مکے کہ خود دی ابو دلا پشان دے چرتا میدان خالی کا ہی کورا کم مشران کی دلتا راغلی دی اور ناس آپ اٹھا گئے تو ماما ماکان آٹھول کی راغلی دی دا تماشی دا انہوں گوری میں سترین دیا کہ پاس پلندر سے میں کوئی جاتا اور دکھا دا تماشی دا انہوں گوری کل لب ہم جو اندی یاد ساتھ اٹھا دا انہوں گوری دا انہوں گوری تنگ پانے وارکا ہے نکا واو رائی تنگ ہم وارکا انہوں دا تاسو دا دا اس میں نئے گاڑی مشر گزار دی تجمل مخه ملګرو ډېره مدیداره مخه روانه ده او د دواړو غاړو ډبه بالکل خکر په خکر ده ډېره مدیداره او بس مدې ترې واخلئ او چې دا ویډیو وګورئ ورسره دا پیج شیر کړئ سبسکرایب کړئ چې دا نور ملګري وګوري ښه او که نه موږ ستاسو دپاره ښې ښې ویډیوګانې به جوړو او که موږ لم سره یې راپوئ نو راپولی شئ د کمنټس کې لیکئ صحیح ده بلوری کئی
اشه دنه نو وایا یاره یو 1000 2000 د پاسه دی تقریبا قسم به خدای وبود اس کو مارا خراب ا رہا Yeah, for sure. The main entertainment.